السلام عليكم زما حکومت نوارو دوستانو نن ډېر داسې او شخصیت راغلي را سره ناس ته چې ان شاء الله تاسو په سکرین ښکاری او زما استاد هم دی او زه ډېر قدر عزت کوم او زه به ګرانم یم او نن راغلی ما سره میلمه دی داسې یو کلیوالي او نغمه غږو کلیوالي نو ان شاء الله خوښ هم شي دا زما چینل دی رنګل رباب یا فرض کو رنګل سخی په دې نوم نو چینل سبسکرائب کړئ او ډېر ښکلې دودري نغمې استاد نه اورو او زه مو سره پیچه کوم نو خوښ هم شي ان شاء الله دا استاد دا تاسو عمران استاد ماشاءالله والسلام